طالبان وای غوږی درې کسان د مقاومت جبهې سره د همکارۍ په تور نیولې دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د ته ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. طالبان غور کې درې کسان د مقاومت جبهې سره د همکارۍ په تور نیولې دي. غور کې طالبان د غور په لال سر جنګل ولسوالۍ کې درې کسان د مقاومت جبهې سره د همکارۍ په تور نیولې دي. طالبان سه شنبه د غوایي پر شپږمه ویلي چې د یوې وسله والې نښتې وروسته یې د دوستم په نامه یو کس سره د ملګري د مقاومت جبهې سره یې د په تړاو لرو نیولې دي. د دغه ولسوالۍ ځینې اوسېدونکي وایي چې جګړه نه ده شوې. د هغه په خبره طالبانو دوستم او دوه نور کسان یې د مقاومت جبهې سره د همکارۍ په تور نیولې دي. د دغه ولسوالۍ اوسېدونکي ټینګار کوي چې هغوی د جګړه غوښتونکي نه دي او د خلکو ځان او مال دې خوندي وي. یادونې وړ ده چې د غور لال سر جنګل ولسوالۍ ډېر اوسېدونکي هزاره ګان دي او تر ډېره په کرنې مالداري بوخت خلک دي. دوستانو دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.